السلام علیکم ناظرین تاسروز تاس ملګری حبیب چم کلی تاس په خدمت کې حاضر دی ناظرین نن موږ د سټوډنټس د پاره د سی یو هرنتیا والا نیوز دی راوړل دی ان شاء الله تاسو ته به دا شیر کوو خو هغه نه مخکې زموږ یو ریکوست دی چې دا چینل سره سبسکرایب کړي ځکه چې د دې څه کوم اگزامپل بری کې یا د کوم داسې امپورټنټ نیوز دی دا تاسو سره شیر کوو موږ اپډیټ دي داسې د څو ورځو کې نور نوي اپډیټ راځي او تاسو سره موږ شیر کوو هم په پښتو کې ناظرین نن موږ د چې کوم این سی او سی سربراه اسد عمر چې کوم ټویټ شوی دی هغه چې کوم ویلي دي څه کرونا اسپی فالو کول ضروري دي ځکه چې څلورم لهرم د کرونا روان دی نو زه د کرونا پیش نظر چې کوم مخې ته راغلی دي دا لږ حیرانتیا والی دي ځکه چې د کرونا زمونږ حکمرانان زمونږ این سی او سی سربراه این سی او سی سربراه اسد عمر صاحب دا زمونږ د خیر خوا زمونږ فکر دی ورسره سټوډنټ فکر دی ټیچر فکر دی ورسره دا وایي چې زمونږ تعلیم به خیر بیا ریکور شي خو زمونږ سټوډنټس او زمونږ ټیچر زمونږ فیوچر چې دا محفوظ وي نو انشاءالله چې کوم تجویز ورکړی دی چې دا به هم شاید دا به کېدای شي دا لیټ شي د دس جون چې کوم کورم کې دا ډیټ ایشو شوی دی نو د چې کوم زمونږ د کورم باندې نظر وکړو نو زمونږ آنلاین کلاسز هم دا حالات دي چې زمونږ آل پاټه کې 3G 4G سسټم نیټورک بحال نه دي شوی نو د آنلاین کلاسز په پړاو کې دوکې لږ مشکلات وي نو این سی او سی سربراه اسد عمر به سبا اجلاس کیږي هغه کې به د سټوډنټ لپاره یو اهم امپارټنټ نیوز وي چې کوم دا تجویز دی چې کوم پریکټیکل اگزام دی دا یې ختم کړی دي دا به تیورمو باندې چې کوم دا زموږ اگزام وي چې کوم مارکس وي دا به تیورمو باندې وي نو زموږ دا نوې ویډیو سره به موږ به یو نوې ویډیو سره تاسو ته حاضرېږو انشاءالله زمونږ چینل سبسکرایب کړي او دفتر د ګنټې نشان هم ووهي ځکه چې تاسو ته زمونږ د اپډیټس په ټایم باندې ملاوېږي اوس ورکې خبرې پچم ګنټې اجازت الله حافظ.